الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد أحمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشيد مشهود بشير صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد معلوم لك يا الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن حديث كتاب الله إن هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن شر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. صدق الله خالقنا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد سنا للفاكر الرجال الله جل جلاله عمنا والو فالدنيا يروح الزمين من الله إنسانان پیدا بیا په انسانانو کې الله جل جلاله داسې انسانان پیدا کړ چې هغه الله ته ډېر زیات محبوب دی او خوښ دی. حد نه زیات چې الله ته ډېر ګران هغه انبیا کرام ټول انبیا کرام دا الله ته محبوب دي. دا الله یاران دوستان پاخه دا معصوم دي له ګناهونو دي زمونږ کې الله جل جلاله خپل دې حفظ امان کوي. دوم بیا صحابه کرام نش الله جل جلاله په روح زمين باندې داسې اشخاص داسې انسانان پیدا کړي چې الله په خپل ورته وایي زلطې لازم چې لما راځي. اوس دا ټول انسانانو کې ډېر زیات محبوب انسان دا کم یو و الله جل جلاله ته کم یو ډېر ګران او کم یو ډېر نږدې و. هغه زموږ استاد خوش پیغمبر محمد مصطفى احمد مجتبى سرور کائنات صلی الله علیه وسلم پیغمبر د خدای دا الله ته دونه ګران
چې په دنیا کې څومره انسانان یا په دنیا کې څومره کائنات چې الله جل جلاله جوړ کړي دا الله جل جلاله دغه وی پیدا کړی دا مبارک پیدا کړی. محترم دوستان، پیغمبر د خدای چې انسان ډېر باندې ګران وي بیا له انسانانو سره په ځایونو کې ملاقاتونه کړي دي. الله جل جلاله موسی علیه السلام په کوی تور وړي عیسی علیه السلام ملاقات نور دخل ډېر انبیاء کرام دي الله جل جلاله خبرې ورسره کړي، چا سره په راست، چا سره په واسطه باندې، چا په وحی باندې، چا سره په سنیاس. یو پیغمبر د خدای محمد مصطفی احمد مجتبی سرور کائنات صلی الله علیه وسلم دا الله جل جلاله خپل عرش وروړي چې تر اساسه پر دغه کتاب مختص ته بدلې راځي بیا تعالی انعام ده. ومحترم دوستان، تمام نبی خپل مقام معلوم دی، خپل وخت معلوم دی. د غیر کوم زموږ استاد پیغمبر نبی کریم علیه السلام الله جل جلاله د دې میاشتې د خدای تعالی د میاشتې دا اوس چې 1300 شپه دا 28مه شپه دغه نن ورځ روانه ده 28مه ورځ نن سهار د لمانځه څخه مخکې په شپه کې الله جل جلاله اول اقسم حساب اوس هغه به ته بیان الله اعلان وکړي وجنت په ټول راوښل جنت شایسته کېږي هغه فرشتې نوم رضوان ورضوان ته وایي جنتونه شایسته کړه ټول محلات شایسته کړه حور راوښلې ورته داسې زیبه زینت وکړي چې تر ننه پورې مو زیبه زینت داسې ښایسته نه کړي وایي کاستانو ته یو بیا جبرائیل امین راوښلې وژای ورته وکړي چې اوس له ځان سره په بعض آیات کې 10,000 فرشتې په بعض آیات کې 100,000 ملایکې دا سره بوزه جبرائیل امین له ځان سره یو براق د سره بوزه براق یو داسې حیوان دی چې سره د انسان دی سینه یې د زمري ده تر خره غټ دی تر کچر کوچنی دی دغه حیوان یې له ځان سره روان کړي راوړي رالی پیغمبر علیه السلام په دغه شپه باندې د خدای تعالی د 28مې په شپې باندې د ام هاني په کور کې پروت ویده جبرائیل امین باندې اول سینه مبارک ور پرې کړ زړه یې راوښلې د زړه څخه وینه وکښله د مرداره وینه د انسانانو په زړه کې یو ورځ د سپاره کې مرداره وینه دا یې څلورم وار دی چې د پیغمبر علیه السلام د زړه اپریشن وکړي په زمزم په اوبو یې پرېږدي بیا یې بېرته سینه سره وجوړه کړه پیغمبر د خدای چا پورته شولی جبرائیل امین و اسرافیل علیه السلام یې سر ته ولاړ ای جبرائیل امین څنګه په ټوله شپه کې راغلی څنګه راغلی په دا ټوله شپه باندې جبرائیل علیه السلام ته الله جل جلاله ستا دیدار غواړي ستا د ملاقات په انتظار دی الله تا غواړي له تا سره ملاقات کړي بیا دې داسې ځایونو ته نه غواړي لکه دا نور انبیاء کرام چې یو غرو ته به یې راوغوښتل یو چینهخانې ته به یې راوغوښتل په یو واسطه باندې ملاقات کړي الله وایي دی ما ته راوړه د زما عرش ته راوړه زما کرسۍ ته راوړه ما لیدلې مخامخ راوړه زور سره وجغېږم ملاقات ورسره وکړم انعام ورکړم په امت ته انعام ورکړم دته انعام ورکړم نبی علیه السلام وایي ما د زمزم په اوبو باندې اودس وکړي زمزم کوی ورنږدې وکړو مکه د زمزم په اوبو چې اودس وکړئ ورسره سپورت ورسره روان شول جبرائیل امین یو خواته اسرافیل علیه السلام بلې خواته دا د نن شپې کیسه درته کوم چې دا 1300 دغه شپه په دې شپه څه پېښ شوي چې موږ ښه شپه ورته وایو دغه ورځ موږ ښه ورځ ولې وایو د خدای تعالی د میاشتې 28مه ښه ورځ دغه کیسه پېښ شوې ده پیغمبر علیه السلام روان په براق چې څنګه براق ته ختلی دغه حیوان ته
نبی علیہ الصلوۃ والسلام جبرائیل امین ته وایي وایي دا شی چې تا ما ته راوستلی زه پکښې نه وم زه د الله ودیدار ته روان یم دغه شی به ورځ په محشر به دا کوم شیان به ما ته نور هم راکړي چې زما امت پر راشي الله ودیدار جبرائیل امین لاړ او الله ته وویل چې ستا یار ستا حبیب وایي وایي تر هغو پورې نور ښېږدم چې زما امت دپاره دې دغه انعام هم نه یې راکړی الله وفرمایل چې هر امت کې ته به هر امت کې ته که کوچنی دی که غټ الله وویل زه به هر یو ته جلا جلا یو براق وکړم په براق به سپاره ورځو محشر به ما ته روان الله دې هر امت کې ټول نصیب کړي که مړه دي که ژوندي دي پیغمبر د خدای چې پر خطۍ براق له ځان سره وشورولی جبرائیل امین و براق ته وایي وایي مه شوره څه کې سره څه وشورېدی ته نه یې خبر پر تا باندې دوه جامو سردار پر تا سپرېږي دی که پر ما باندې وسپور شو ورځ په محشر به نور براقونه هم ډېر وي له ما سره به دا وعده جبرائیل امینه تاسې کواست چې ورځ په محشر به هم دی پر ما باندې سپرېږي دغه مقام دغه اعزاز به ما ته راکوي دغه یو معجزه د پیغمبر علیه الصلات وسلام براق سپور سي روان سوی لاړ بیت المقدس ته په دوو ګامو باندې بیت المقدس فلسطین ته ورسېدل په بیت المقدس کې ټول انبیاء کرام په انتظار دي ټول ملائکې او فرشتې د عرش نه فرش ته راکښته شوي دي په فلسطین باندې انتظار بیت المقدس کې پیغمبر علیه الصلات وسلام ټول انبیاء کرامو ته جمع ورکړل امام المرسلین جوړ شوی نبی د ټولو انبیاء کرامو جوړ شوی امام د ټولو انبیاء کرامو جوړ شوی دا به ما ته فخر کو الحمدلله چې ما تا د داسې انسان امتیان یو چې هغه امام المرسلین د ټولو انبیاء کرامو امام دا معمولي مقام نه دی یو مسلمانانو دا معمولي مقام نه دی انسانانو پیغمبر د خدای څخه جمع ورکړه چې راووتې په براق باندې سپور سو روان سولی پیغمبر د خدای وایي چې زه روان سولم په یاده باندې ما ته شل خوا غږ راوستو چې ودرېږه د الله رسوله ما نه تا سره کار دی نبي علیه الصلات وسلام ویل زه نه ودرېدم روان وم چې لږ مخته لاړم د کیڼ نه خوا اواز راغلی چې ودرېږه د خدای رسوله ما نه تا سره کار دی مزه پیغمبر د خدای وایي نبي علیه الصلات وسلام بیا نه ودرېدم روان شولم چې لږ مخته روان وم په دغه براق باندې سپور یو سپین سرې ښځه پل په زینت په ځان یې ښایسته کړی په زینت کې راله زیب او زینت کې و ما ته راله ما سترګې نور واړولې ځان مې هغه رقم سفر جاري اوس دې روان وم چې روان وم په یاد مې جبرائیل امین ته ویلې چې دا غږونه چا راباندې وکړل دا ښځه څوک و چې مخته راله جبرائیل امین ورته ویلې د شعر نه خوا چې غږ باندې راغلی چې ودرېږه د الله رسوله که ته ورته درېدلی وې ستا امت به ټول یهودیان وو ټول به لا خپل اسلام راویستې ول دغو یهودو د کفارو په مذهب راویستې ول د کوم نه خوا چې کوم اواز به باندې وشته د نصرانیانو دی عیسایانو د نور سیکان دا بلوي که چیرې تا هغو ته درېدلی ولې ستا امت به بعد کې په یو کار کې مبتلا شوی ټوله به نصرانیان ول ستا دین به پرې شي بیا چې کوم مخه و تا ته یو ښایسته ښځه راغله یو سپین سرې ښځه په ښایستوالي کې درته راغله دا دنیا والا که تا چیرې ورته ښیښته ډېر کتلې وې یا ته ورته درېدلې وې یا تا خوش کړو ته سترګې دې ښایسته درګرځېدلې وې ستا امت به ټوله په دنیا کې مبتلا شوې وله الله جل جلاله به کاڼه غضب د دنیا له وجود ډېر انبیاء کرام امتیان دا رقم الله تعالی غر کړ چې دوی به د دنیا په کارو کې ډېر ځانونه غفلت کې واچوي الله به یې هېر پیغمبر د خدای به یې هېر شوی د دنیا په ژوند کې به مبتلا ول په قرآن پاک کې په څو ځایو کې راغلي الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر د انسان چې ډېر په دنیا کې دا لیونی شي الله رسول هېر شي
دغه بیا حتی زرتم المقابر دا بیا دومره پکې لیونی شي چې په خپل وروڼو فکر زما 200 ایدره قبر ایدره زما 500 قبر ایدره ده دونه دنیا مې ده دونه قوم یم دونه دغه یم دا د بېبختۍ علامه ده بیا پیغمبر د خدای ویلې شلې سینه ورته ودرېد پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې روان ولم چې اسمان ته ورسېدم د اسمان دروازه جبرائیل امین وټکول د ټکېدلو سره دروازه ژغه وشوه په اولې اسمان کې د فرشتې د فرشتو مصر چې ده د هغې نوم مالک دی مالک هغه فرشته په دروازه خلاصه کړه شو ننوتلم مالک اعلان وکړ ټولو فرشتو په یو اواز وویل مرحبا مرحبا یا رسول الله مرحبا مرحبا یا نبی الله الله دې راوله خوش آمدید ښه راغلاست ای د الله رسوله بیا د جنت هغه مالک هغه رضوان فرشته راغله هغه ځواب ورکړي چې مرحبا مرحبا یا د الله رسول دا رقم دا ډېره غټه په تفصیلا واقعه بیا چې سټیم پیغمبر د خدای اووم اسمان ته چې ورسېدی له اووم اسمانه به زیاته په هغه خوا باندې بیا جبرائیل امین ورته وویلې چې ای د الله رسوله زما مقام زیاته پر اووم اسمان ختم شي تر اووم اسمانونو پورې الله مایله کوي بالا په هغه خوا باندې زما مقام نشته د اسرافیل علیه السلام مقام نشته د نورو فرشتو د ملایکو د میکایل او د جبرائیل او د اسرائیل هغو مکانونه نشته دغه ځای دی بالا په هغه خوا باندې موږ ته اجازه نشته تا براق د ځا سره براق تل تحت السراء تر هغه ځای بل یو تخت ته هغه ورسېدل چې هغه ورسېدی براق ورته وایي باس زما دا مقام ته د بالا په هغه مقام رسېدو دلته نور ملایکې راغلې تخت یې راوړلې تخت پیغمبر د خدای روختې پر کښېنستلی دغه تخت ملایکو واسطې مو یوړلی چې یوړی خاص تر هغه ځای یوړلی چې په کوم دا رقم ځای کې کښېنېدل چې خالي روڼا خالي نورو بل یو شی په سترګو باندې نه لیدل کېدل انسانانو پر دې شي سوچ پکار دی چې پیغمبر د خدای دا رقم مقام دی چې د جبرائیل علیه السلام تر مقام یې لوړ مقام بیا هغه حیواناتو چې کوم په یانې کې څومره امریکایان تېر شول هغه حیوانات تر هغو بالا لوړ د مقام بیا دا لاړې لاړې حتی کې چې په هغه لوړ مقام کې دی ودرېدلې چې دا رقم ماریان شولې دا په څنګه ځای کې ولاړې چې خالي شاوخوا نور دی داسې په زمین کې داسې لږ ګبراوټ راغلی یا بعضې کتابونو کې راځي چې دی حریان شولی چې دی شورېدلی غریبي اواز ورباندې وشوې چې مه شورئ د الله رسول مه شورئ پیغمبر د خدای مه شوره په تا باندې الله جل جلاله ټیم په خپله درود وایي الله جل جلاله پر تا په خپله درود شریف سره کوي درود شریف درباندې وایي چې څه ټیم د الله سره ملاقات وشي د الله سره خبرې کلام سره الله جل جلاله ورته په انعام کې 50 منځونه ورته ورکړي بیا تفسیرونه ماخره 50 منځونه د الله تعالی په 50 منځونو بدل کړ 50 منځه دا مقام ثواب د 50 منځونو لري د 50 منځونو بیا پیغمبر د خدای سره ورسېدی چې راغی خپل کور ته بېرته په دغه شپه باندې دغه د خدای تعالی د میاشتې 28مه شپه باندې 28مه شپه باندې چې بېرته راورسېدی خپل بسترې ته هغه د کمرې کونډۍ را شورېدله هغه بسترې هغه رقم ګرمه پاته وله چې څنګه چې انسان له ګرمې بسترې را پورته شي او داسې ماتې بېرته ورشي بسترې یې ګرمه وي د هغه رقمې بستره را ګرمه وله دومره لوی غټه معجزه دا پیغمبر د خدای سره پیغمبر د خدای سهار راغی صحابه کرام ته کښېنستئ ولې صحابه کرامو الله جل جلاله ماته داسې انعام راکړی داسې انعام یې راکړی صحابه کرام ته کوم انعام نون صحابه کرام ته په دواړو سترګو که یخې که زمې که توده هوا یې که سړه هوا که وچې که لنده که په نس ماړه که نه یې ماړه که په تن پټ که نه یې پټ دا فرض دی پر موږ باندې کوی موږ قبول دی بل د خدای رسول څه یې درکړل وربل یې دا انعام راکړی ستا په امت به یو دم عذاب نه راوړم په نور مکتوب د
دا خو ستې د الله صدام کلام سره الله ته دا سوال وکړي چې زما امت به نه تباه کړي زما په امت به یو دم عذاب نه راولي لکه نور امتیانو باندې چې یو دم ټول امت غر کې تباه وکړه حتی مایده یې ورسره وکړه نو محترم دوستانو مونځ دا هغه دا اوس چې مو تا کوم مونځونه کوو دا هغه انعام دی چې په دغه شپه باندې پیغمبر د خدای ته الله جل جلاله ورکړ او ثواب یې ورمانځله د لسو مونځو ثواب ولې 50 مونځونه دا ضرب دی په 5 باندې 5 مونځ که چا په کې وکړ لکه د ورځې 50 مونځونه فرض مونځونه چا ده محترم دوستان انسانانو ته اکثره انسانان الحمدلله اوس خط ویلی شي اردو ویلی شي پښتو ویلی شي بل خط ویلی شي دغه شپه باندې معراج شب معراج ورته ویل شوی دغه ورځ د شب معراج ورځ ده دغه انسانانو ته پکار دا ده چې دا غټه واقعه دا په خپله مطالعه کې ویل انسان به پوه شي د خدای تعالی د میاشتې 28مه شپه ده ښه شپه دا معلومه نه ده څه شي پیغمبر د خدای په دغه شپه باندې لاړې د الله جل جلاله سره ملاقات وشي بېرته راغلی بېرته په دغه شپه باندې سهار مانځله ځان راورسولی د دغه شپې دغه نن ورځ باندې دغه کیسه پېښ شوه اوس د دغه د کیسې مقصد معنا خلاصه دا امت لپاره دا کښې رسوله اول که چا د پیغمبر د خدای یعنې د نبي علیه الصلاة والسلام مینه محبت یاري په زړه کې وساته الله وایي وایي د هغه یاد کړه عربي کې وایي دغه عربیان متل کې وایي حبیب الحبیب حبیب الله دوست د دوست دوست د الله یعنی حبیب الرسول حبیب الله که چا دا دوستي او یاري د پیغمبر وکړه هغه سره یاري او دوستي الله وکړه چا د چې پیغمبر میلاو سره ته الله میلاو سره چا چې الله میلاو سره هغه په دوه جامو کې کامیاب شو العذاب القهر العرش خلاص رحمتونو کرمونو نور محبت شفقت دا په سنو په ځکه ژوندۍ او د الله رحم مینه محبت شفقت دا چې انسان په ځان کې ژوندۍ کوي دا به تر ټولو نه مخکې د انسان دا کوي کې دا شوار چې دا حدیث دی دا کار بند دی نبی علیه السلام دا حدیث وی دا به نه کوي بس انسان امتی دی نه کوم نه به کوم نه قضا کوم الله وایي پیغمبر د خدای ورته وایي پیغمبر حدیث دی چې لمونځ مه قضا کوئ انسان پر ځان دا فرض دی چې زه کسر لمونځ نه قضا کوم لمونځ پر خپل وخت کوم الله په خپله وایي ان الصلاة کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا په وخت لمونځ کوه انسان پر ځان فرض اوس پر دې لمونځ په خپل وخت پیغمبر د خدای وایي صله رحمي کوه پر ځان یې فرض کړه به صله رحمي کوم رحم کرم به کوم شفقت به کوم مهرباني به کوم ظلم به نه کوم له ځانه به د ځمکې خدای نه جوړوم چې ظلم به کوم په غرور تکبر کې به ژوند نه کوم انسان د دې شي الټ کړه چې عالم ورته بیان کړي وایي حدیث دی دا رقم چمبه کوه هغه انسان دغه الټ کار کوي چې حدیث دا ژوند به کوه آیات دې ته د الله تعالی په قرآن پاک کې داسې نه کوه انسان دغه الټ ژوند کوي انسانانو ټول په دغه خبره باندې اتفاق اتحاد په زړه په اخلاص باندې ایمان د زړه اخلاص ول کېږي چې اخلاص باندې چې ایمان راړي پر انسان باندې بیا فرض ده چې پیغمبر د خدای ته ویل چې دا رقم څنګه کوي هغه انسان به کوي چې ظلم نه کوي نه ټول کې به کمی نه کوي رحم کرم به کوي د مور پلار عزت او قدر به کوي د مشرانو قدر عزت به کوي کوچنیانو به شفقت به کوي زنا به نه کوي غلا به نه کوي تهمت به نه کوي غیبت به نه کوي بدعت به نه کوي کفر به نه کوي شرک به نه کوي د علماو قدر عزت به کوي د سپین قدر عزت به کوي چې کوم محفل کې مور پلار راسه په زور نه ځغېږي دا په قرآن پاک کې وایي تاسو په زور دا هغه بل نه کوي د مور پلار انسان ګرځي ظلم ورباندې انسان ګرځي بحث جواب ورسوي انسان ګرځي بې ادبي کوي د مور پلار ته مخ چیغ غځوي چوپ نه وایي په زور هم ځغېږي د استاد به دغه قدر کوي د مور پلار څخه استاد دی کې تا ته د ګاډۍ د چلول زده کړې د شورین تاسو ته به عزت کوي
استاذ دا معنا چې تاسو یا تعلیم درکې یا علم درکې، یعنی یا دنیوي تعلیم یا دینی تعلیم، یا استاد ودغه چې تاسو هنر زده کړئ ته په لاره باندې سم کړئ، هدایت د صراط مستقیم در وشولې، هغه ځوان در وشولې ته مخته کوي او کېږي په قدر کبر دا ټول وسره د هر انسان بیا قدر او عزت دا بیا پر انسان فرض دی واجب. محترم دوستان په مانځ کې په ډېر خیال سره د خپل دین په ډېر خیال سره هر شي د اصول په ډېر خیال سره الله جل جلاله موږ تاسو ته په دې خبر عمل کوو. فکر نشي دعا وعلى الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحبه وسلم. إلى الرحمن الصبر على الإسلام والسلمان طول من يقول رحم كرمك طول أمته في غنبر عليه السلام رحم كرمك يا إله الرحمن الصبر على الإسلام والدنيا والخسيري طول فرحال بن رحمك قبرنا لجنة بوجوبة شروا بزي تي قبرنا المنورك تي فرحال بن رحمك بيشمل تي فرحال بن راسه بيفرمول بن خصوصي فضل رحم كرمك صبر أمته في غنبر عليه السلام فوت اتحاد ونسيك اتفاق من محبة ونسيك أمن أمان ونسيك إخلاص شفقة ومهربانية ونسيك يا إله الرحمن الصبر أمته في غنبر عليه السلام طول تورث محشر في غنبر عليه السلام شفاعته ونسيك رسم محشر دقهم فنظر يوم مسلمان المقولي يوم تد في غنبر السلام دقهم فنظر المقولي رحمن الرحيم ذاكي طول أمته في غنبر عليه السلام رحمة نوره ومش طول من على الإسلام والسلمان من خير رحمة نوره فرمنا من خير رحمة برانون قدر مطابق نوره. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على حبيب سيدنا ومولانا محمد تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب حسن الخواتم يستصغر الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد معلوم لك يا الله. يا الله ارحم علينا يا الله ارحم علينا آمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام.